بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم خوبو اوریدونکو امید دے خبرے عافیت سره به نن زما چې کوم ټاپک ته نو هغه کمپاؤنڈ ټاپک ته تاسو وو چې کمپاؤنڈ ټاپک نه سم مراد دے نو تاسو به لیدلې وی په بوکس کې او دا شان چې دے په مختلفو ټیسټونو او پیپرو کې چې بعض اوقات زمون سره داسې قسمه کوشن ناغسته چې په هغه کې زمون سره ډیویژنو می او دا شان چې ملټیپلیکیشن ایڈیشن او سبٹریکشن پکې بل پکې زموږ سره دا سمبلز یوز شوي چې موږ تاسو ته بری کټس وایو نو د دې کې به موږ کم بری کټس مخکې کوو کم بری کټس به وروسته کوو او بری کې به موږ کم آپریشنس یعنی ایڈیشن سبٹریکشن ملټیپلیکیشن او ډیویژن بری کې به کم عمل موږ مخکې کول پکار وي او کم به وروسته کول پکار وي نو د هغې دپاره زمونږ سره رولز دي چې هغې ته مونږ وایو بډماس رولز اوس د بډماس نه څه مراد دی بډماس چې کوم د شپږو حروفو زمونږ سره یو مجموعه ده د دې مجموعې نه څه مراد دی نو اول مونږ په دې بډماس باندې ځان پوه کړو د بی نه مراد بریکټس او د او نه مراد آپ یا آرډر آرڈر ویلی شی ترتیب تا د ڈی نہ مراد ڈویژن او د ایم نہ مراد ملٹیپلیکیشن او د اے نہ مراد ایڈیشن او د ایس نہ مراد سبٹریکشن او دا خبر منگا تا سو دینہ مخ کی پیجندلی دی چی ڈویژن تقسیم تو وی ملٹیپلیکیشن ضرب تو ویلی شی ایڈیشن جمع تو ویلی شی او سبٹریکشن تفریق تو ویلی شی منفی کول تو ویلی شی نو منگا پا دی ترتیب بانے بدی کی آپریشنس کو به دې داسې قسمه کوشچن کې چې اول به مونږه د بریکټو عمل کوو بیا بریکټ چې دی هغه یعنی بریکټس هغه په خپل کور کې په څلور قسمه باندې دي یو زموږ سره دا مونږ لاین چې راښکلی دی نو دې لاین ته ویلی شي وین کالم یا وته بار ویلی شي نو فسټ آف آل چې دې بار د لاندې زموږ سره کوم آپریشن هغه به مونږ کوو بیا به په دویم نمبر باندې مونږه دی بریکټ ته راوند بریکټ ویلی شي یا وته فرینتیسس ویلی شي نو مونږ به دویم نمبر باندې د راوند آپریشن کوو او بیا په دریم نمبر باندې کرلی بریکټ یا کوویډ بریکټ دی ته ویلی شي مونږ به بیا د دې عمل کوو او په لاسټ کې چې کوم زموږ سره دا بریکټ دی نو دی بریکټ ته ویلی شي سکوئر بریکټ یا باکس بریکټ ته ویلی شي نو مونږ به په لاسټ کې بیا د دې بریکټ عمل کوو نو ګوره دا به ځان ته داسې ولیکم چې اول به په فسټ نمبر باندې به مونږ د بار په سیکنډ به د راوند په تړ باندې به د کرلی او د په پورت پوزیشن باندې چې مونږ کوم آپریشن به کوو سلورم نمبر باندې نو هغه زموږ سره د سکوئر نو دا آپریشن به موږ بدی ترتیب باندې کوو د بری کټس نو اول به موږ د بری کټس خبره کوو بیا به دې بری کټس کې چې زموږ سره دنه کم آپریشن راکړي نو هغه به موږ په کم ترتیب باندې کوو نو اب به دې ترتیب باندې کوو ګوره آف د او نه مراد آرډر دی نو دا به موږ بدی ترتیب باندې کوو چې اول به موږ ډیویژن کوو اول به موږ ډیویژن بدی کې به مونږ په فسټ نمبر باندې ډیویژن کوو په سیکنډ نمبر باندې به ملټیپلیکیشن کوو او په ترن نمبر باندې به مونږ ایڈیشن کوو او په فورت نمبر باندې یعنی په سلورم نمبر یا په آخر کې به مونږ سبٹریکشن کوو یا چې دی دا هم تاسو په بورډ باندې یو چارټ رخ کړی دی خو دا تاسو چې کلم داسې قسمه کوشچن حل کوئ نو ځان دا چې دی دا بډماس داسې ولیکئ او د دې په ټاپ باندې د دې ډی باندې چې دی موږ دلته ډیویژن ساین ولګو په دې به ملټیپلیکیشن ساین ولګو او په دې به د ایډیشن او په دې به د سبٹریکشن اوس چونکې د موږ په دې انګلیش چې دی هغه موږ د ګس سایډ نه وایو نو دا به موږ د ګس طرف نه ځو نو ګوره دی به دلته وته ولیکئ فسټ دلته وته ولیکئ سیکنډ دلته وته ولیکئ تھرډ دلته وته ولیکئ فورتھ یعنی اول به موږ دې د ډیویژن بیا ملټیپلیکیشن بیا ایډیشن بیا سبٹریکشن خو ګوره د دې آپریشنز نه مخکې مخکې زموږ سره چې کومه خبره ده نو هغه د بریکټس ده نو موږ به اول د بریکټس عمل کوو په بریکټس کې بیا به موږ هغه بری ترتیب باندې کوو
او بیا چې دې بریکټس کې د نظم سر کم اپریشن نزی نو هغه به موږ بیا به دې ترتیب باندې کوو. به دې خبره ځان وکول پکار دي. نو امید دی چې تاسو به دې چارټ باندې په دې ترتیب باندې به پوهېدلی یې. اوس دا کوشچن چې دی دا زه حل کوم سل کوم او دا ټول رولس چې دي هغه به زه اپلای کوم انشاءالله چې دی بیا به تاسو دا نقشه په سمجھ کې راشي. نو تاسو چې دی د دې نه مخکې کوم رولس یو هغه موږ بیان کړل. اوس په دغې رولس باندې به موږ دا کوشچن حل کوو. په دې کې زموږ سره څلور واړه اپریشنې ډیویژن ملٹیپلیکیشن ایڈیشن او سبٹریکشن دی. او دا شان چې دی هغه موږ چې کوم بریکرس ڈسکس کړل بار راؤنڈ کلی او اسکویر بریکر سلور واڑہ بریکر دی او سلور واڑہ آپریشن چې دی هغه بری کوشچن کرا گستی دی. نو زه سٹارٹ اخلو ورته نه مخکې بتا سو ځان چې دی دا کرم کوشچن حل کوی. نو دا به ځان ته داسې په یو سایڈ باندې په یو رب ځای کې لیکئ چې کله دا دنده فارمولې ولیکه نو د دې لاندې ولیکه 1 2 3 4. یعنی د دې 1 2 3 4 مطلب بدای چې زه به دا په دې نمبر باندې نمبر وایز چې دی هغه دا اپریشن کومه او دا چې دی نو دا ډیویژن دی دا ملټیپلیکیشن دی دا ایڈیشن دی او دا سبٹریکشن دی. د دې اپریش دا اپریشن چې زه کومه نو دا په بریکټ کې دندې او بریکټ چې دی هغه بیا زموږ سره دا دی راؤنډ دی کرنی دے او نو دا نقشہ دن تا بزن کی دے 1 2 3 4 چیزا با دا اپریشن دل دا کوما بدی کی چکم اپریشن دینو ہاں وہ بدی ترتیب کوما او بدی کی چکم نما سر بری کٹس دینو او بدی ترتیب کوما انشاءاللہ دا با تاستو بیا خبر یاد دی. اس رازمہ کوئسن نا منگا تاستو دی سوال دو گرو بدی کی جمعنی سمر اپریشن نا کری اٹول زمین سر میکس اپریشن دی. دا زه اول چې دی اوس اړو ما دیزې نه واخله د دیزې نه واخله دیزې پورې چې څومره دي دا به اوس زه ایم برابر ته وړم. نو دا به شي 4 4 42 45 پانچ 24 2 42 24 6 6 2 3 6 7 2. نو دا زموږ سره مونږ مکس فریکشن چې دی هغه مونږ ایم برابر فریکشن ته راوړو. او بدی باندې زموږ سره دلته چې کوم بار دی هغه به مارا پاس ولګو. اوس په زر زما اپریشن لا نو په اپریشن کې به مونږ اول چې دی د دې بار تاسو چې ما څنګه خبر دا کړه اول مونږ د بار ختم او بیا به دا راوند ضربي. اوس مونږ چونګي اپریشن مونږ به دې ځای کې کوو د دې بار د ختمولو لپاره. نو تاسو ته وګورئ چې یو اپریشن زموږ سره دا دی بل اپریشن دا دی خو دوانه چې دی هغه ماینس کول دی د چې دی ردنه دا بل چې دی ماینس کول دی. نو د مونږه قانون ویلې دی په د دوو اپریشن د سبٹریکشن یا د ایڈیشن چې هغه کې به مونږه کو لایق نه نو بیا به ایل سی ایم اخلو. نو مونږ به د 6 او د 2 ایل سی ایم اخلو د 6 او د 2 نو براشي 2 3 6. نو ردی ایل سی ایم زما سره 6 راغی زبا 6 میل سی ایم واغستو. اوس پر 6 رول بدی 6 پر ڈیوائیڈ کما 1 برا کی 1 لبا پر 25 کی ذرا ور کما نو 25 پر واپس راشی. بیا برا 6 رول ما بدی 2 بای تقسیم کم نو 3 بلا را کی او 3 لبا پر 7 کی ذرا ور کو نو 3 7 21. نو بدی کی چیتے زمانگ سرا دا یو سٹیپ پکی زبل سیوا گرے اخلاما دا سٹیپ پکی ستاسو دا پوہی نفارا زا سیوا گرے اخلاما 42 5 زر بے نگورا وز دا 25 نبا منگا 21 لرکو نو زمانگ سرا براشی
پور او سکس پا په خپل زیبانی راشی نو ګور ا دیز ته موږ راور رسیدو نو بدی سټپونو کې زموږ سره کم بار چې وو د بار د لاندې چې کم سبټریکشن او هغه ختم شو راګین موږ سره دا انسر راغی د دې باندې سبټریکشن دا انسر راغی اوس د سره باندې ملټیپلای کیږي نو راځو ګو سره راوند د سره زموږ سره اوس د راوند بری کټ ختمي اوس موږ چون کې راوند بری کټ چې هغه ختمو پر راوند بری کټ کې موږ سره دوه پریکشن دی او هغه ملټیپلای کول غواړي نو دا یو سټیپ چې دی دا به ستاسو د پوهې لپاره به زه بل سی وغیرہ واخلم په دې ځای کې به مونږ کټینګ کوو او تاسو ته ما دا خبره مخکې کړې ده چې کله هم مونږ دوه فریکشن هغه د یو بل سره ملټیپلای کوو نو رنګې نه مخکې به مونږ ګورو چې یاره په هغې کې زموږ سره کراس یا کټینګ کیږي که نه یعنی نمبر زموږ سره سمپل فارم ته راځي که نه نو ګورئ په دې کې زموږ سره دا سکس چې دی نو دا د 42 ڈیوائڈ کئی یعنی سکس ون زا سکس او سکس سیون زا 42 نو دیو زمو سرا یو نو شکل دا اختیار کو چی ست بٹا پانچ او چار بٹا ایک وہ سا دا ست پا دا چار سر زر بخری او دا پانچ پا دا ایک سر زر بخری نو دلتا جی زمو سرا کم نوے پریکشن ناشی نو آگا برا شی ڈیوائڈ بائی 2 اور 5 پلس اوس دا راؤنڈ بری کٹ پدم سره ختم شي 4 × 7 = 28 او 5 × 5 نو ګوره راؤنڈ بری کٹ زمو سره ختم شو او کرلی بری کٹ تا خبره را ورسیدا نو ګوره دوا بار زمو سره یو زمو سره بار بری کٹ ختم شو یو راؤنڈ بری کٹ ختم شو اوس دو کرلی بری کٹ نمبر دے ها نو ګوره اوس زموږ سره دا دوه پریکشن دي او دا موږ دواړه ایډ کوو نو موږ وګورو د دې ډینامیټر یو شان دی یعنی دا لایک پریکشن دي نو چې لایک پریکشن دي نو یو به دې موږ کامن واخلو د دې ډینامینیټر نه او بره زموږ سره چې کوم دی 2 + 28 دا به زموږ سره 8 شي دا یو ستې پکیم ستاسو لپاره سی وغیرہ دی ها ها ګوره اوس په دې کې مونږه د دې بریکټ دا عمل ختم کو نو دا کرلی بریکټ په موږ سره په خپل باندې ختم شي نو دا 2 × 28 چې پلس شي نو دا برابر شي 30 نو 30/5 د دې دواړو انسر زموږ سره دراګه او دا بریکټ زموږ سره ختم شو خبره چې ده سکوير بریکټ تر ورسېره اوس مونږه تاسو ته وګورو نو په دې سکوير بریکټ کې زموږ سره دوه پریکشن دي او هغه کې اپریشن چې دی نو پای کې د ډیویژن دی او د ډیویژن لپاره موږ سره قانون دا دی چې اولنې فریکشن به په خپل ځای باندې ولګي او د ملټیپلیکیشن چې کوم د ډیویژن چې کوم ساين دی هغه به ملټیپلیکیشن ته چینج شي او دا فریکشن به زموږ سره الټه شي یعنی دا 30 به لاندې را کوز شي او دا 5 چې دی نو دی به بره را وخیږي یعنی دا ټول فریکشن چې دی دا 30/5 چې دی موږ الټه کوو 5/30 کوو اوس مونږ به دې کو ګورو چې به دې زموږ سره کټینګ کیږي او کنه نو دلته نماز سره چونکې سپیس ختم شو زبا دا چې دی دا به زه دلته اوس په بدی کې زموږ سره داسې کټینګ نه کیږي مونږ تاسو ګورو خو زموږ سره دا 30 چې دی به 5 باندې ډیوایډ کیږي 5 × 5 او 5 × 6 = 30 نو دې زموږ سره یو نوی شکل لاګو 77/8 × 1/6 ہا نو ګوره ملٹیپلیکیشن دے نور بکی کٹنگ نہیں کیگی نو نامینیٹر پر نامینیٹر سر ملٹیپلائی شی اور ڈی نامینیٹر پر ڈی نامینیٹر سر ملٹیپلائی شی دا برا شی 77/6 = 48 6 × 8 = 48 نو زمونږ سره بری کټ سیدی هغه مکمل ختم شول اوس په مونږه د بری کټ نه چې کوم بار عمل دی نو دا به وکړو زموږ سره به انسر راشي نو ګوره 7/4 دا دوه پریکشن دی او ډیویژن کول غواړي نو دې پریکشن دا پریکشن په خپل ځای راغی دا ساين به چینج شي ملټیپلیکیشن ته او دا بل پریکشن چې دی به زموږ سره الټه شي نو دا به راشي ما دلته مارکر چینج نه کو خیر اوس په دا کراسنګ چې دی نو دا په باندې وکړو ګوره اوس دا دواړه چې دي دا پریکشن او ملټیپلیکیشن دی
ر ملټیپلیکیشن نه مخکې ګورو چې کټ کیږي او کنه نو ګورې 71 ځا 7 او 7 11 ځا 77 د دې دواړو یو بل کټ کو او دم کیږي 41 ځا 4 او 412 ځا 48 نو دلته زموږ سره نوې پرکشن چرایشي 1 اوور 1 ملټیپلای 12 اوور 11 12 اوور 11 یعنی زموږ سره به د به د زره وخري نو 12 اوور 11 به زموږ سره راشي نو 12 اوور 11 د دینه زموږ سره چې د انسر راغی خو دا پرکشن چې زموږ سره کم راغی نو دا ام فرافر دی نو دا به مونږ مکس ته واړو نو چې مکس ته اړو دا به مونږ سره راشي 12 ډیوایډ بای 11 نو 11 ون ځا 11 ون به زموږ سره راشي اوس به مونږ دا ون بدل ته راولو دا 11 به لاندې راولو او دا ون به بوباره بوزو زموږ سره به راشي 1 هول 1 اوور 11 د دې زموږ سره انسر راغی نو امید دی چې تاسو به په دې کوېسچن باندې پوهېدلي یې د دې نه علاوه کو څه قسمه ستاسو په ذهن کې څه سوال پیدا کېږي نو ضرور چې دی هغه تاسو کولی شئ